بس بسم الله الرحمن الرحیم درس وایم. په تېر درس کې به سوال نه یوه نور نو به لازم موږ اسانه درس د نن څخه شروع سي. سوال لرې مازې هغه پاسورډ دې ځای ته راسه، هغه پاسورډ مازې خراب کړه، ځینې چې خراب دې کړي بېرته حساب که صفحه راخلاصوي بیا پاسورډ نه درڅه غواړي. ته ګوره دا صفحه به زه صاف کړم، په ډسکټاپ یې راته صاف کړه. دغه ډي او سي په نامه یې زه ثبتوم. صحیح. اوس زه دې ته پاسورډ ورکوم. اوس کله زه دی راخلاص کړم دی خو زما څه پاسورډ غواړي. ستا اوس سوال دا دی چې زه دا پاسورډ باید څنګه ځنجیسته کړم. فایل ټیپ ته راسه، په فایل ټیپ کې ورته وایه پاسورډ چې مې ورکړی دا ځنجیسته کړه. دلته پاسورډ درته ښیي دا چیز کې خراب یې کړه ځنجي. اوکې کلوز ثبت یې کړه. تغیرات ته راوستل هغه باید ثبت شي. اوس ته دغه فایل راخلاصوي دا پاسورډ نه وه. یعنی بل سوال خو به نه یوه. راځو بسم الله الرحمن الرحیم. نن موږ تاسو موضوع چې د فونټ ګروپ وایو. دغه فونټ ګروپ چې دا ډېر ساده دی، سیدي او ډېر استعمال لري. فونټ خپله که غواړم چې زه متن لیکم، یعنی د متن لیکلو ترتیب باید سره کم وي. متن باید سړی په سره کم ولیکل. موږ تاسو کار د چی سره دی؟ د متن سره دی. دغه متن مې لیکل دي. لومړی به تاسو انتخاب کوئ. سیدي په دا ځای نور چې موږ ته درس وایي د انتخاب ډېر مهم دی. دغه چپه کلیک ونیسئ، د موس ماس دې خواته داسې راکش کړي، دا خط خپله درته انتخابېږي. او که چیرې دا رقم نه کوې شفت بټن ونیسه. شفت بټن په دغه را کې هم کولی سې انتخاب وکړې. اوس دا خط مې انتخاب کړي نو لومړی دې ځای نور نه هلته مه عملي کوئ. سیدي که په دې ځای سر نه خلاص بیا هلته نه خلاصېږي سر. دلته موږ لومړی چې لرو فونټ فیس لرو. فونټ فیس یعنې دا خط دې ځای ته ګورئ د دغه فیس ور بدل کړه، د دې فونټ فیس ور بدل کړه. پر دې ځای باندې کلیک وکړه. دغه د دې لخوا څخه جوړ شوي فونټونه وایي دا پر اپلای کړه. ګوره دی دا فونټ فیس درته اوړي. که تاسو په ځینې وخت په دا کتابو کې لیدلې دا کاږه واږه خطونه چې لیکل شوي هغه نه لیکل کېږي، هغه په دغه فونټو کې ډیزاینونه شته. ګوره داسې یو فونټ پر اپلای کړه. دا چې بیا دي دا بیا د پښتو دپاره دي. سیدي کمپلیکس ټیکسټ دپاره دي. دا فونټونه ور انسټالیږي که څه سپی موږ په کنټرول پینل کې وویله دا شان. ګور دا رقم فونټ راوله، دا رقم راوله، یا داسې یعنې دا هغه د دې دخوا څخه جوړ شوي ډیزاینونه چې تاسو کولی شئ یو فونټ د دې څخه استفاده ځینې وکړي. مثلا زه ورته ما دا فونټ پکار دی. کوم فونټ راوله؟ دا فونټ پکار دی. دا فونټ چې پکار دی دا به پله زه دې ځای ته راولم چې اوس نو درته معلوم شي. په دې ځای دلته موږ چې لرو سایز لرو. که غواړم چې دغه فونټ سایز ور واړوم یعنې اندازه یې ور غټه یا کوچنۍ کړې، په دې ځای باندې کلیک وکړه. دراته یې دلته نسئ کولی او د دوه اویا څخه نور اضافه سایز هم نسئ ورکولی. دغه اندازه چې تاسو دلته وټاکل په دغه اندازه کې بیا درته چاپېږي. زه ورته هم 14 سایز ورکړه، کولی شئ 14 سایز ورکړئ. او دلته هم کولی شئ دا چې کې انکریز یې کړئ. انکریز هم اضافه کول ته ویل کېږي او ډیکریز یې کمول ته ویل کېږي. په دې خاطر یې دا 2 ځایه راوستلی دي چې دلته موږ د 2 اویا څخه دا نسو اضافه کولی، یعنې د 2 اویا څخه اضافه سایز ته نسئ ورکولی. دلته کولی شئ چې د 2 اویا څخه اضافه سایز ورکړئ. او دلته کولی شئ چې د راته یې کم کړئ. هلته د راته نه راته کمیږي، دلته کولی شئ د راته یې کم هم کړئ. او که چیرې تا ته اندازه در معلومه وي بس راځه په دې ځای کې ما زه ولیکو ته دې ته اندازه څه ورکړه 14 ورکړه. اوکې که هغه 14 اندازه ورکړي. نو که چیرې تاسو عنوان لیکلی و عنوان ته باید د 14 څخه بیا تر 22 پورې سایز ورکول شي. یعنې د دغه په مابینځ کې که تاسو چیرې یو عنوان لیکئ، مثلا یو ټاپک یې درکړی دی د افغانستان باره کې یا د کندهار باره کې، دغه عنوان به تاسو ولیکئ د 14 څخه تر 22 پورې به سایز ورکوئ. هغه نه په تاړ لري 19 جوړ کوئ، 18 جوړ کوئ، 20 جوړ کوئ که 24 جوړ کوئ. خو د 22 څخه نه اضافه ورکول کېږي او نه کم ورکول کېږي. د عنوان ورکول کېږي خو عمومي قانون یې دغه رقم دی چې باید عنوان د 14 څخه تر 22 پورې. او دغه نور خط چې دی دا خط دا به 11 یا 12 فونټ سایز لري. او دا د مکتب کتابونه یا د اکثریت انګلیسي کتابونه ټول په دغه فونټ لیکل شوي 12 سایز. اوس که غواړم چې زه دا خط ورغټوم یا کوچنی کوم دا موږ دلته په شارټکټ کې هم کولی شو.
کنټرول بریکټ خلاص دا سایز یې ورغټوي او کنټرول بریکټ بند یعنې دا غټ قوسونه دا خو سایز یې بیرته ورکوچنی کوي. دلته موږ تش لرو بولډ دا د خط راته تشکه ډبل یې کړه در معلومیږي تغیر یې هلته چې متوجه نه سي هلته په خپل کمپیوټران کې نه در معلومیږي. بولډ دا خط راته ډبل دی درته ډبلوي. کنټرول بی یې شارټکټ کېده. ایټالیک دا خط راته کوش کنټرول آی یې شارټکټ کېده. دا پر دې پونټ باندې سم نه درته معلومیږي دا پونټ دی. بولډ زنجسته کوم ګورئ دا خط یې اوس داسې نره معلومیږي. که غواړم چې دا یې ډبل سي پر بولډ باندې کلیک وکړه دا خط یې ډبل درته معلومیږي. او ایټالیک دا خط راته کوش کنټرول آی شارټکټ کړي. د بولډ دا کنټرول بی ده. بولډ ایټالیک یې کړه درته کږي. او انډرلاین که غواړم چې دې ته لاندې لیکه ورکړم انډرلاین یې کړه کنټرول یو یې شارټکټ کړي د انډرلاین ورکوي. که وایه دا انډرلاین مې دا رقم نه دي په کار دلته کولی شئ د انډرلاین سټایل هم ورواړئ او انډرلاین ته رنګ هم ټاکلی شئ. د انډرلاین څنګه رنګ ولري زرغون رنګ ژیړ رنګ هر رقم رنګ تاسو ورکوئ کولی شئ چې ورته انتخاب کړئ. دلته انډرلاین ته مثلا دا په ځینو ځایو کې تاسو ډېر استعمال لري. مثلا که تاسو پام پر کړئ تاسو یې داسې یو ډیزاین راوستلی دلته یې درته لیکلي وایي نوم دلته یې کوس خلاص سپیس یې والي په دې ځای ته چې وګورئ په دغه ځای کې دلته چې ورکړئ داسې لیکه یې ورکړي. دا ځای کې لیکئ که تاسو پام پر کړئ نو هغه تاسو په امتحان کې هم راغلی ویل نوم ولیکئ هغه دا رقم نو دا چې تاسو ورکوئ دې ځای ته راسئ. دلته مثلا زه لیکمه مهرباني شو کوس خلاص دې ځای ته به یې چشکې انډرلاین به یې کې سپیس وه کوس بند کړه. اوس هغه انډرلاین کړي ته کولی شئ بیا دلته په دې مابینځ کې خپل نوم ولیکئ. یعنې دا هم د دې انډرلاین څخه استفاده کېږي. دغه انډرلاین څخه او بل په دې ځای کې موږ څه لرو سټریک ترو لرو. سټریک ترو په واسطه کولی شئ دې په مابینځ کې لیک ورکړئ. دا اوس استعمالیږي نه دا په لیول 1 لیول 2 لیول 3 سلسله که چا ولې انټر کړم په هغه کې که څه فهم مو دلته بیا دا خط بیا کوږ بوږ ډیزاین درته راوستلی و دا ډیزاین به نو نه یا خط بیا درته راوستلی وی دا پاراګراف ووایاست دغه رقم سټایل به درته راوستلی و او د جیب مابینځ کې دا سټریک ترو مابینځ کې به لیکې ورکړي وی تاسو ته بیا ویلی دا خط ویسه بیا نه و چې ویل کېدی به نه اکثره وه دا رقم به درته راوستلی تاسو کولی شئ چې دا په هغه کې استعمال کړئ خو نور استعمال دونه نه لري. او دلته موږ څه لرو یو سبسکریپټ دی او بل سوپرسکریپټ دی. سبسکریپټ یو عدد د معادلې په شکل درته لیکي. که غواړم چې یو عدد لاندې ولیکم داسې ښه استفاده کړو. مهرباني سیم ته راغلی نن خو راسه بل ورځ پر دغه وخت مه راسه. H2O مثلا دا د اوبو معادله ده. دلته خو دا او دغه دوه باید هایدروجن باید په مالیکولي شکل پیدا کیږي نو خو باید لاندې دا معنا لري چې یو هایدروجن دوه مالیکوله اکسیجن دی. زور تامیا دغه دوه چیز که مالیکولي شکل ته واړو نو ماز پر ده باندې کلیک وکړه د مالیکولي شکل تاري یعنې یو عدد لاندې درته لیکي. او بل موږ ته سوپرسکریپټ لرو. سوپر دا په کیمیا کې استفاده کېږي په ریاضیاتو کې دا سوپرسکریپټ. او بل دلته موږ ته سوپرسکریپټ لرو. د سوپرسکریپټ په واسطه کولی چې یو عدد پتوان ولیکو. که غواړئ چې یو عدد پتوان ولیکئ داسې استفاده کوو په ورډ کې. مثلا تا ته یو څوک ولیکي وایي 3 پتوان د 3 څو کېږي هغه دلته درو جیش ځینې جوړ شول نو ته راسه ورته 3 چشکه پتوان یې راته واړو. 3 پتوان د 3 څو کېږي احمد ریاض څو 22 کېږي شاباش صحیح دا دی 3 پتوان د 3 درته ولیکل. یعنې دلته کولی شئ یا که تاسو فهم کړئ د الله جل جلاله نوم چې لیکلي هغه جم چې کوچنی لیکل سوی لوړ هغه هم په دې ځای باندې لیکل کېږي. کوس کلاس جم اوس ګوره ته دا جم چې ښکه راته کوچنی راته ولیکه پر ده باندې کلیک وکړه دا یو کوچنی درته لیکي. که تاسو فهم پر کړئ هغه هم دلته لیکل کېږي. ولې نه شي لوړولی ډېر ښکته کوې پلار اوس یې کوس ورته انتخاب یا ما اول درته ویل چې ما له انتخابه تاسو کوئ د کوس سره دی درته لوړ کړي. او بل په دې ځای کې موږ څه لرو ټیکسټ افیکټ لرو ان ټایپوګرافي لرو. دا په 2009 کې هم نه په 2003 کې هم نه دا یوازې په 2014 کې شته. نو دا د دې لخوا څخه جوړ شوي ډیزاینونه دي چې تاسو کولی شئ چې د ټیکسټ افیکټونه پر اپلای کړئ. داسې یو ډیزاین ورکړه. دغه اصلي تشریح انشاءالله الرحمن موږ تاسو ته په انسرټ ټیپ کې بیا دا موضوعات راځي. دلته ډېرې خبرې نه پر کوو اصلي موضوع دا دلته راځي چې بیا ستاسو څخه ورک نه سي چې وایي در سره تېر سو سیدې دې ځای ته بیا راسو کلیک پر وکړئ دونه خبرې لرو پر دې ځای باندې.
نو اصلي موضوع هلته ده خو دلته چې یو ډیزاین یې راوړي نو دلته هم خبرې پر کوو دا د دې د خوا څخه جوړ شوي افیکټونه چې موږ کولی شو چې پر اپلای کړو چې هر کم رنګ ورکوی ته کولی شي پر اپلای کړي تشریح ته ضرورت نه لري چې دا رنګ د جې دپاره استعمالیږي دا رقم دی آوټلاین دلته کولی شي د شاوخوا د باډر رنګ یې درې دی یعنې دغه شاوخوا چې ګورئ د شین رنګ چې لري دغه باډر رنګ یې ته کولی شي دلته آوټلاین ور واړئ مثلا ورته ته زرغون رنګ ورکړه اوکې که هغسې د باندې رنګ یې تشکي ورته زرغون یې کړي عبدالقاهر خوست راژم ورته وکړي خوب برلی سیسو داریگار عین هغه رقم رنگ ور کردی زرغون زور تمیه دا رقم رنگ می ندی پکار دا این دا چې تاسو خپل عملي نه کوئ نه مو زده کېږي سیدي آوټلاین تاسو کولی شئ چې آوټلاینونه پر اپلای کړئ هر رقم آوټلاین چې ورکوی ته کولی شئ ورکړئ شډو سایه ورکړه دا د سایې ډولونه ګورئ شاته هغه رقم سایه ورکړې ده د هنداره دی اوس راځو دغه ریفلیکشن دی ریفلیکشن انعکاس ته ویل کېږي لکه اوس چې احمد ریاض ویل وایي چې لکه هنداره څخه مطلب دغه دی نه لکه په هنداره کې ولاړې تصویر درته معلومېږي یا په بوک کې ولاړې معلومېږي تاسو کولی شئ ریفلیکشن ورکړي او ګلو خپله د ځان څخه نور رنګونه وکړي او دلته موږ چې لرو نمبر سټایل لرو دا د نمبرو دپاره دی سیدي دا بیا مخته را روان دي سیدي اوس بحث نه پر کوو مخ درسو کې دا راځي د خیره سره خپله مثلا تا دلته خط ورسره لیکلي دلته جاداد ورسره لیکل دي دی ورته انتخابوي که غواړې چې د اعدادو فارمټ ته وټاکې دلته کولی شي داسې شکل یې راته راوله ګوره دغه ډیفالټ عمومي حالت دی ورته وایه ته یا د دې په منځ کې لږ هغه فاصله چې څونه عمومي حد ټاکل شوی دی هغه رقم راته راوله دا د ټیبلر په شکل راته راوله پر ده باندې کلیک وکړه د ټیبلر په شکل ته راولي د هغه فاصله یې لږ ورکموي او دلته کولی شئ چې دا کښته کړئ ځینې اعداد دي کښته یې ځینې ولیکئ ورته ګوره اوس کښته ځینې ولیکل شول او په دې ځای کې کولی شئ یعنې دا د دې د خوا فارمټ جوړ شوي فارمټونه نو هېڅ تشریح زه نه شم تشریح کولی څنګه زه درته تشریح کړم دا یعنې دا تشریح کېږي نه زه څنګه تشریح کړم هېڅ تشریح نه ورسره لري تاسو کولی شئ هغه فارمټ یې دلته انتخاب کړئ پر دې ځای باندې کلیک وکړئ خپل یې ډیزاین شان وګورئ در سره دا بیا مخکې درسو کې راځي سیدي بیا یې تاسو در سره وګورئ تاسو یې هم وګورئ خو په دا ځای کې ما درته ویل بیا راځي دلته یې بیا وایي او دا خط مې انتخاب کړی دی دلته موږ چې لرو فونټ کلر لرو که غواړم چې د فونټ کلر واړم یعنې دا خط رنګ یې ور واړم دلته کولی شئ چې هر کم رنګ تاسو ورته انتخابوئ کولی شئ چې ورته انتخاب کړئ شین رنګ ورکوئ زرغون رنګ ورکوئ تور رنګ ورکوئ هر کم رنګ چې تاسو خوښ شو دلته کولی شئ هغه رنګ یې ور واړوئ او دلته موږ هایلایټ لرو هایلایټ ته د شا رنګ ته ویل کېږي که غواړم چې د شاته رنګ ورکړم دلته کولی شئ عموما دا مکتوبونه یو شی چې هستې چې هلته وایي کاپي پلانکي نه پټ چې واڅول هغه په هایلایټ ویل کېږي په کمپیوټر کې مطلب دا دی چې یو ځای ډېر مهم یو چا توجه ورته راړوئ نو دلته کولی شئ د هایلایټ استفاده وکړئ دا سنی تور هایلایټ مو ورکړی باره بیا خط نه پر معلومېږي چې چاپ شوی دی نو عموما چې هایلایټ موږ ورکوو داسې رنګونه په دې ځای کې ورکوو او کله چې په قلم باندې هایلایټ ورکول کېږي هغه یا داسې رنګ ورکول کېږي یا دا په دغو رنګو کې او دلته موږ کولی شو چې سینټنس کې دا د جملې قانون دی مثلا دلته یو جمله دا جمله ما ولیکل او د سر تورې زور کوچنی کوم دا خو اوس د ګرامر د لحاظه دا جمله غلطه ده سیدي یعنې دا باید د سر تورې غټ ولیکل سي پر دې ځای باندې کلیک وکړه دلته موږ چې لرو سینټنس کیس سینټنس کیس دا معنا چې دا د جملې قانون ته واړه د جملې پر قانون یې راته جوړ کړه د جملې قانون دا دی چې د سر تورې بیا غټې په پای کې به ټکي ولري د سر تورې غټ کې په پای کې ټکي لري دغه دا یوه غلطي چې دا ما سپیلینګ هم غلط شوی دی دا یو اس ما اضافه ورکړی دی سیدي یعنې د سر تورې دی ورغټي ورته ګوري دا کوچنی مې لیکلی دی دا اوس غلطه ده زور ته دا د جملې قانون ته واړو سره لیکې ورکړل کله جملې قانون ته یې واړې سر تورې غټېږي په پای کې ټک ورکوي یعنې ټولې جملې دغه رقم کېږي او لا ورکېږي دا ټوله په کوچنۍ بیسي راته واړو څونه خط ستا په غټې بیسي لیکلی ټوله په کوچنۍ بیسي درته وړي او اپر کیس ټوله په غټې بیسي راته واړو ټوله په غټې بیسي درته وړي او کیپټلایز ایچ ورډ د هر لغات د سر تورې راته غټ کړئ یعنې ګوره افغانستان یو لغات دی د ده سر تورې غټې اس بیا لغات دی د بیا لغات دی بیسټ لغات دی یعنې د هر لغات د سر تورې غټ دلته راغلی دی
او ټوګل کیس د هر لغت د سر توري کوچنی راته راوله دا هېڅ استعمال نه لري سیدې دا سل په سل کې غلط دی دا قانون همیشه چې موږ استفاده ځینې کوو د سنټنس کې څخه استفاده کوو د جملې قانون ته واړو او بل دلته راغلم دا سایز مرغات کوي بولډ ایټالیک انډرلاین کوي په دې ځای کې موږ دلته چې لرو کلیر فارمټینګ کلیر آل فارمټینګ دا دلته چې سره کم فارمټ کړی دا ټوله فارمټ دا شانې پاکه نه یو ډیزاین جوړ کړی هغه درته دا ایسته که دا ډیزاین نه دی پکار نو بیا به ته دا خط د سر څه ورته لیکې خو زور غواړي نو پر دې ځای باندې کلیک وکړه دا فارمټ راته پاک کم فارمټ چې تا ورکړی هغه ټول د منځه درته وړي که سایز ورغټ کړي که جرنګ یو هایلایټ د منځه نه درته وړي دا یوه خبره جسته په یاد وي کله چې ته راسې هایلایټ پر اپلای کې اوس مثلا ته دغه فارمټ ورته پاکې دا هایلایټ د منځه نه درته ځي سیدې هایلایټ سمه نور فارمټ د شان د منځه درته وړي که غواړې چې دا هایلایټ بېرته ایسته کړې په دې ځای باندې کلیک کړه نو کلر ورته انتخاب او پر دغه ډایلاګ بوکس یې کلیک وکړئ دا خو هغه عمومي کمانډونه یې موږ تاسو ویلي چې ډایلاګ بوکس د جې دپاره استعمالیږي چې د هغه ګروپ په باره کې مکمل هغه اډوانس اپشن یې په کوم ځای کې دی په ډایلاګ بوکس کې دی نو دا شان ټول موږ تاسو ویلي چې زه بیا پلا دې خواته درته روانم یو دغه ځای در سره په یاد کړي دغه پریویو برخه ده څه دي پریویو برخه چې دلته ماته معلومیږي کوم تغیر زه راولم موږ ته چې ټیکس استعمالوو دوه ډوله ټیکس لرو یو لیټن ټیکس لرو بل کمپلیکس ټیکس لرو لیټن ټیکس کې یوازې امریکایي فونټونه درته راځي هغه ژبې چې د چپه طرف څخه شروع کېږي د هغو دپاره موږ دلته چې لرو فونټونه لرو ته کولی شئ چې فونټ دا شان یې ورواړئ ګورئ دا هیډینګونو دا شان دلته لرو دغسې ډیزاین درته راځي او دغه ریګولر یې درته راولم ایټالیک یې درته راولم عین لکه دلته چې مو ویل څه دي بولډ یې درته راولم او سایز یې څونه یې ومویل دا شان اوس فایلې او دلته کمپلیکس ټیکس لرو کمپلیکس ټیکس چې بیا دی دا بیا د عربي هېوادو دپاره دی یعنې هغه ژبې چې د رسته څخه چپاته لیکل کېږي لکه پښتو دري اردو عربي پر دې باندې کلیک وکړه دلته ګورئ ټوله عربي فونټونه ولې درته راوړسو ګورئ دا دی چیش دی اریشیا دی چیش دی اسمین دی دغه ټول هغه فونټونه دي چې په پښتو کې استفاده ځنې کېږي ګورئ الهام ټول یعنې په دې ځای کې چې وګورئ الهام تا ته نه راوړي دلته یې درته راوړي ګورئ دلته دا د پښتو دپاره تغیرات چې دا د انګلیسي دپاره تغیرات دي دغه سره کوم ریګولر راولم زه ورته بیا ایټالیک یې کړه ګوره خط یې کوږ کړي درته درته یې بولډ کړه بولډ ډبل څه ومویلې دا مخکې بولډ ایټالیک دواړه یې کړه او سایز یې ورڅونه کړه سایز یې مثلا دلته راسه ورته شپږ ویشته کړه د دغه پښتو خط چې تا لیکلی د هغه سایز به څو ته واوړي اوس شپږ ویشته به واوړي او دلته خو نو موږ ته رنګ درلودی که غواړم چې رنګ ورکړم دا که دلته مو ویلي ګوره دا خبرې اصلي کمانډونه یې دلته دي دا دلته ما ځای شارټکټ ایښي چې مهم دلته پکارېږي او انډرلاین سټایل انډرلاین سره کوم ورکړم دلته مو ویلي دغه انډرلاین ته کولی چې انډرلاین دلته هم ورکړې او دلته د انډرلاین رنګ هم ټاکلی شي انډرلاین رنګ چې زرغون دی ګوره داسې زرغون رنګ بوللی سټریک تھرو مابینس کې لیکه ورکړه او ډبل سټریک تھرو مابینس کې دوې لیکه ورکړه یا ډبل لیکه ورکړه پر ده باندې کلیک کړه دوې لیکې ورکړئ سوپر سکریپټ په توانیه راته ولیکه او سب سکریپټ چې راته ولیکه د ملیې په شکل راته ولیکه دغه ځای زموږ دپاره مهم دي دلته موږ ته چې لرو دا د انګلیسي دپاره استعمالیږي دا د پښتو دپاره نه استعمالیږي دغه دلته چې موږ ته لرو چې سمال کیپس سمال کیپس دا معنی چې دا خط ټوله په چش راته واړوه په غټې بیسې راته واړوه خو سایز یې څونه نیولی یې اندازه یې څونه د کوچنۍ بیسې اندازه نیولې خط به ټوله په غټې بیسې درته واړوي خو سایز به یې د کوچنۍ بیسې اوکې که ګوره خط ټوله په غټې بیسې دي اما سایز یې د کمې بیسې دي د کوچنۍ بیسې دي او په دې ځای کې جوړ ویله چې یا آل کیپس ټوله په غټې بیسې راته واړو غټې بیسې چې سایز یې هم د غټې بیسې کېکه ټول خط په غټې بیسې دا عین دلته موږ ته سویلې دا خبرې موږ ته څه کړي دي دا اوس موږ ته سویل او یو په دې ځای کې موږ دلته چې لرو دا هایډن ټیکس لرو دا خط راته چې هایډ یې کړه پټ یې کړه ما ته چې نه معلومېږي تاسو کولی شئ مثلا یو څوک دا رقم درته وایي وایي دا خط راته هایډ کړه ته کولی شئ دا خط دلته هایډ کړې اوکې که خط هایډ اما کله چې چاپه یې کېدای شي پر دې باندې خط چې چاپ شي کنټرول پی وه اوس دلته ما ته نه چاپېږي او دا بیا په آپشن کې موږ ته څه وایو زه به پلا ما دلته ورته وایم ډسپلی پرنټ هایډن ټیکس مثلا یو څوک درته وایي دا خالي صفحه ده زه پر دې باندې خط درته چاپوم کنټرول پی وایي دا خط ورته چاپ شي هغه د چی کړ دی هغه خط یې لیکلی وي خو ده ستا څخه هایډ کړی دی چې یې نه وینې زه اوس که غواړم چې ښکاره یې کړم اوس که غواړم چې دا ښکاره دا خط یې ښکاره کړې که دې ځای ته راسې دا ټیک مارک ځینې کې خط ته نه معلومېږي
نو ته به پلا کنټرول ای وایې یعنې سلیکټ آل دا ځای دا خط به ټول ته داسې انتخابوې دا بیا موږ ته دلته وایي سیدي سلیکټ آل ټول انتخاب کړه یا کنټرول ای پریس کړه ماسې دې ځای ته راسه ورته دا هایلند چی کړه دا زنجیر سته کړه اوکې که ستا خط اوس درته ښیي چې دا د نن دپاره د غو نه بس د هغه موږ ته درس